شتپلرم سترګې سرې شوې جانانه، خو ته لا اوس هم زما په حال نه خبرېږې. د مازدیګر په ورکو لمرو کې د یادونه لکه د زړه په مات شیشو کې خوارېږې. بې وفا ته نه یې زه به په خوابو کې ستا لاس نیولی ګرځېدم، ته به په موسکا راته ټول جهان رنګین کوو. اوس د خاموشه شپو په زړه کې ورک یم، ته زما په مینه باندې خوارې خوارې کوو. دل توت شو، زه په د امید ناست یم چې یو روز به ته راغلې، خو هر سهار چې راشي یو بل ارمان هم را سره مر شي. هر باران مې ستا په یاد زړه لمندې کړي، هر بدبن مې ستا په نوم سیاسي شي. د سپرلي په ګلونو کې ستا خندا یادېږي، خو په حقیقت کې هر څه راته خزان شي. یا قربان ته زما په قصه کې د مینې سر وې، زه ستا په قصه کې یو مات مسافر وم. ته له خندا سره دا دنیا په لاره لاره یې، زه د تنهایي په سفر کې ورک مسافر وم. ستا په یادونو کې ژاړم، ستا په غم کې سوځم، هر سهار ته یادېږي، هر ماښام ته یادېږي. زه لا اوس هم درپسې ګرځم، زه لا اوس هم درپسې ګرځم. د تنهایي په شپو کې ستا په نوم جارم، ته زما خواب وې، ته زما دنیا وې. اوس دا خاموشه زړه کې یو مات ارمان پاتی دی، ته زما مینه وې، ته زما سایه وې. خو اوس یو بې وفا یاد په زړه کې ژوندی دی. په هر زخم کې ستا نوم لیکلی دی، د مینې په کتاب کې ستا کیسه پتی ده. زه په دعا کې ستا خیر غواړم جانانه، خو زما په قسمت کې جدای لیکلی ده. بې وفا چې شپه شي یو دنیا په خوب کې ورکه شي، زه د ستا په یادو کې یوازې پتی شم. د سهار په لمبو رڼو کې هم جانانه، ستا په انتظار کې لا اوس هم پتی شم. ته نه یې، ته نه پوهېږې زه څه حالت کې تېرېږم. د خلکو په نظر به موسکی یم، خو په زړه کې هر روز مرم. د مینې هر قسم مې باشکو لمبي شوه، د ارمانو کور مې په خاموشو رسوالی دی. تا د سپرلي په شان یو روز ورکه شوی، خو ستا یادونه مې په زړه کې ابدی دی. یو روز به زما اوس په دې دنیا خاموشه، خو ستا نوم به لا اوس هم په زړه کې اواز کوي. یو روز به زما کیسه په خاورو کې ورکه شي، خو ستا یاد به په هر سیحه کې پرواز کوي. ستا یاد مې ورته زخمي که زما جانان. Thank
भलाई।